ما سره دغه غم دی هغه سړی یې کنسل خو به هغه کوي چې په سکر کې مې اوده کوز کړل زه درته وایم سټارټ زمانه دا زما زړګی بیمار غواړي یو کس زړګي ته مې راتلو د پاره لار غواړي یو کس زه نه وایم چې ښایسته یم زه نه وایم چې بدرنګ یم ګلونه مې په زلفو کې کتار غواړي یو کس السلام علیکم د ادبي زغل خوږو او درنو قدرمندو لیدونکو او اوریدونکو دا وخت په بونیر احمد علي ډیری کې یو او بلکې میلمه را سره هم دی چې د څه تعارف محتاج نه دی ساحل جان چې د کیمپ سره تعلق ساتي نو هغه در باندې د هغه شعرونه در باندې اورو نو میک ورکومه ساحل جان ته چې ستاسو د مخه دغه خپلو خیالاتو اظهار وکړي نو ساحل جان دا میک چې ولګي سړی هسې دغه شي هلته مې ډېرې ښکلې خبرې کولې ډېره مننه انعام صاحب چې تاسو په ادبي زغل کې موږ ته وخت راکړه او موږ هم میلمانه کړو ستاسو لیدونکو کتونکو ټولو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوو یو دوه شعره دي چې د ګودر غاړه کې لمبې بلې چینار سوځېږي د ګودر غاړه کې لمبې بلې چینار سوځېږي او منګی مات شو دا پیغلې سپین رخسار سوځېږي او هغه کوچۍ کیږدۍ کې ناسته هر وخت داسې وایي هغه کوچۍ کیږدۍ کې ناسته هر وخت داسې وایي امن به راشي که ټول عمر به دا ښار سوځېږي دا یو نوی غزل دی مینه څه ده خو بس درد دی جدایي ده مینه څه ده خو بس درد دی جدایي او مینه کریکه مینه اور کې زندگی ده او قافلو ستا د یادونو کډې بار کړې قافلو ستا د یادونو کډې بار کړې قافلو ستا د یادونو کډې بار کړې را خوره د هجر شپه د تنهایي ده او ټول مالت چې په ما او تا خبر که ټول مالت چې په ما او تا خبر که دا ګناه ستا په مړوند کې د بنګړي ده او محبت تا نه څه باندې خفه شم محبت تا نه څه باندې خفه شم محبت فیصله چې په تندي ده او میخانې ته به راځمه خدا نسکم میخانې ته به راځمه خدا نسکم توبه کړې مې پخوا له دې ساقي ده غزل دی چې راځي زمونږ چم ته کلیواله ده چې څوک ده راځي زمونږ چم ته کلیواله ده چې څوک ده او په حسن شهزادګۍ بدري جماله ده چې څوک ده او راځي زمونږ چم ته کلیواله ده چې څوک ده او په حسن شهزادګۍ بدري جماله ده چې څوک ده او وړه د لا نادانه ده په دې باندې پوی نه ده وړه د لا نادانه ده په دې باندې پوی نه ده او بې وخته شانتې مینې ته لیواله ده چې څوک ده وړه د لا نادانه ده په دې باندې پوی نه ده او بې وخته شانتې مینې ته لیواله ده چې څوک ده او روړي دلته بنګړي نت کوي واړه ترې نه راتاو وي زما مینه بس دغه بنګړي واله ده چې څوک ده او روړي دلته بنګړي نت کوي واړه ترې نه راتاو وي زما مینه بس دغه بنګړي واله ده چې څوک ده او ټپې د انقلاب چې وده ځوانان راویښ کړل ټپې د انقلاب چې وده ځوانان راویښ کړل باتوره قهرمانه ده ملاله ده چې څوک ده او که وپوښتې ساحل د محبت نه به توبه کړې ساحل د محبت نه به توبه کړې قصه د محبت سلا زواله ده چې څوک دا نوی غزل دی چې هغه یو شپه وه چې په ما تېره شوه هغه یو شپه وه چې په ما تېره شوه او خوب مې لیده چې یو بلا تېره شوه او وړې چاچۍ یې وینې وینې راوړې وړې چاچۍ یې وینې وینې راوړې شپه یې ازغو کې په صحرا تېره شوه او زما د ګل په شان ځواني جانانه په انتظار ستا د سبا تېره شوه زما د ګل په شان ځواني جانانه په انتظار ستا د سبا تېره شوه او زما د زړه د هر ارمان قاتله زما د زړه د هر ارمان قاتله په ما خرابه ښه په تا تېره شوه
او ستا د ظلمونو خدای ګونه خلاصېدم ستا د ظلمونو خدای ګونه خلاصېدم ښه د دنیا ده چې دنیا تېره شوه او پیزوان یې هم په دغه لار ورک کړی پیزوان یې هم په دغه لار ورک کړی په کومه لار چې مې پخوا تېره شوه او د امیدونو ډیوې بلې ساته ساحل ستا په کوڅه بیا تېره شوه د امیدونو ډیوې بلې ساته ساحل ستا په کوڅه بیا تېره شوه تمه پکې لا شته. ما یې په سترګو کې بلها ډېرې قیسې ولیدې او هغې څه نه ویل خو ما پکې ګیلې ولیدې او زړګې وسپړه بلها ډېرې قیسې وکړې ویل په نهره مونږ ډېرې داسې شپې ولیدې او ریباره تکه یې هر څو ډېر صفتونه وکړې وکړې ما یې په لاره کې د مات منګي ټوټې ولیدې او خپیب له خپې په سر تورې به د کور ووتې په داسې حال مې ډېرې پیغلې پښتنې ولیدې او ساحله خدای زده چې خمار مې پکې سر وخوړه چې مې د یار په نشو سترګو کې نشې ولیدې زندگی ډکه له ارمانه خو بس تېره بشي او نوړی د زهرو د جانانه خو بس تېره بشي او کچه کوټه به یې خدای نه روانوي نه بلویږي ګلۍ سره ده د بارانه خو بس تېره بشي تل د نیران په اور پرته د زما هره لحظه ای د سرکو شونډو پیزوانه خو بس تېره بشي تل د نیران په اور پرته د زما هره لحظه ای د سرکو شونډو پیزوانه خو بس تېره بشي او بغیر له جنګه په دې خپله خاوره څه ولیکم ای د پښتون وطن داستانه خو بس تېره بشي او زما د هر ارمان قاتله خو بس داسې مکړه چې مخ وانړوي زمانه خو بس تېره بشي او ساحل ستا لارو ته ګوري څوک د ژوند په تمه دي لا هماغسې پریشانه خو بس تېره بشي. ډېره مننه یو جهان مننه. نو کتونکو دا و ساحل جان چې تاسو ته ښایسته کلامونه واورېدو نو تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.